ګرانو کتونکو سلامونه او احترامات. کتونکو د زموږ سواد ډاٹ کام د سیاسي خبرونې سره زیم اسمت علي اخون کتونکو راغلی یو ګوګدرې ته د ګوګدرې ضلعي کونسلر کم چې نوی منتخب شوی دی دغه خوال راغلی یو حلف یې اخیستی دی د هغوی سره به د سیاست په حواله باندې خبرې اترې کوو او د یونین کونسل په حواله به ورسره خبرې اترې کوو چې د دې نه مخکې دیو څه کول او اوس چې دیو انتخاب شو نوی منتخب شول نو دیو به د یونین کونسل دپاره څه کوي. نادر شاه تاسو پروګرام کې هرکلی وایم. شروع کوم په نامه د خدای او چې بخون کې مهربانه دي خو ملګری چې تاسو راغلي په جمع السلام علیکم تاسو ته په خیر علی د خپل طرفه مننه. جی انتخاب وشو ستاسو نوی تاسو منتخب شولی بل حلف یوم واغستو نو موږ در لهم مبارکي درکو او الله یو کامیاب کا. خو څه ګڼی مخکې تاسو خو مخکې هم د دېنه وړاندې خدمت کړی دی د خپل یونین کونسل د خلکو او حلقه وایز بلکې یونین کونسل هم نو علاقه چې سونه ده نو هغې خلکو د تاسو ځان رسولی دی. اوس څنګه ستاسو سره عهده په لاس راغلله ضلعي کونسلر شولی نو د یونین کونسل په حواله د هغې د ترقې په حواله باندې ستاسو پلان سره د ټول نمخ کې خوزا ول د الله تعالی شکر ادا کوم او بیا خاص کر د ګوګدری تینوډاک په جګرام د عوامو شکر ادا کوم. ز به حیثیت د دې ضلع کونسل نو د دې ټول عوام د تینوډاک په جګرام او ګوګدری د دې ټول یون کونسل د خلک زما په ذهن باندې دا ټول ضلع کونسلران دي او هر سړی ته دا حق حاصل دی او زه هر سړی ته چې هر سړی نادر شاه دی او هر سړی ضلع کونسلر دی زموږ د تینوډاک په جګرام ګوګدری او د دین وروسته بیا تاسو ته پته ده چې ځکه د دې بلدیاتو سیستم چې دی په کتاب کې په ټی وی باندې په میډیا باندې په هر څه باندې په قانون کې چې مشر عمران خان صاحب راشي نو هغه چې کومې خبرې کوي تاسو کی پی کی بلدیاتو ګورئ نو خدای شته مخکې خو زه د ورکر په حیثیت باندې زموږ په دې ویلج کې یا په دې تینوډاک په جګرام کم ویلج چې دی خلکو به ډېرې د مایوسۍ خبرې کولې خو کله چې ابلوز ما په حال کې کله حلف اغستو او کله مې میټینګ وکړو او په موږ حلف اغستو او پای کې ما څه ولیدل نو خدای شته زه ډېر مایوس وم خو ما ان شاء الله چې مایوسی نه ده پکار او د دې خپل قوم دپاره د خپل قام دپاره هلته ما آواز هم اوچت کړی دی او ان شاء الله چې زموږ د دې کونسل له ټولو غټه مطالبه چې ده د سویګیس ته چې کله ما بلوز حلف اغستو نو اولنۍ خبره مې پکې د سویګیس کړی ده. د سوی ګیس زموږ په دې کلی کې یو سو د ګیس داسې یو انجینیر و چې هغه زه به ورته د ظلم ویم د ظلم یې انتهای کړی ده ځکه زموږ په دې کلی کې تاسو په دې مین لاین باندې رالی نو تقریبا د ایک دو تین د دس نمبره پورې کوسی دي نو په هغې کې دا کار کړی دی چې یاره د دسه پورې دا کوسی کړي خو تین نمبر او چار نمبر کوسی قصدن آمدن پرېښودي دي چې یاره دی په کم بنیاد پرېښودي دي. ما بلوز په ګیس کې دا مطالبه کړې دي چې یاره خو به هغه انجینیر راولي زموږ په دې کلی کې داسې ډېرو زیږونو ته قصدن آمدن چې هغه د ګوګدرې درې میسا پې پاتې دی په دې کې پیمنټ چې دی دا په 2009 کې د زرداری ډایرکټیو د زموږ صدر صاحب شکریا ده کوم زرداری پیپل پارټۍ هغه زما د مخکې په تیر حکومت کې په 2008 کې هغه د ان پی د طرف نه منتخب شو د لاټین په نخه باندې او دا هغه زمون خاص کر پاغو کې د القوس بدله د پاغو کې او د پی کې 81 نو هغه دې ته 36 کروڑ روپۍ ډایرکټیو د صدر دغه نه پیمنټ کړو او بیا په 2009-10 کې تاسو ته پته ده چې په دې مین لین په اوریسته طرف باندې په دین کونسل کې د هغه بری کوټه پورې خور شو بیا کله چې حالات خراب شو د حالاتو نه وروسته بیا په هغې باندې کار سوس کار شوه نو بیا د هغې نه وروسته چې دی نو تاسو ته پته ده چې هغه په دې کوڅو کې پیپ هم خور شو و شپږ میاشتې وشوې هغه درې میسه پیپ هم نشتي او خدای شته هغه ګیس والا بیخي ورک شوي دي ځکه ډېر داسې محلي دي په موږ پسې خلک راځي خلکو داخلي کړي دي او دا داسې یون کونسل دی چې دا د سوات په ګیټ وی راځي مینګوري ته دا ټول د سوات د ټولو سونو یون کونسل چې دا هم زمرونه دي خو په ټوله علاقه کې تقریبا ګیس خور شوی دی او خاص کر د ګوګدرې تینوډاک په جګرام واحد د یون کونسل دی چې په دې کې لا نه یو میټر لګېدلی او د ذاتیاتو په وجه باندې د دې درې میسه پیپ چې دی موږ چې کوم اورو پیمنټ ورته شوی دی او د ګیس هغه پیپ هم ورک دی. نادر شاه بله دا خبره تاسو د عوامي نیشنل پارټۍ سره تعلق دی او په صوبه کې او په وفاق کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی نو څه ګڼئ چې ستاسو چې کوم دغه دي د ترقیتي کارونو په حواله باندې کمپلین تاسو جوړ کړی دی نو هغه به تاسو سر ته ورسوئ؟ زه خو د الله تعالی نه دا تمه او امید ساتمه چې انسان یو همت کوي نو خدای پاک د چا یو دغه نه ضایع کوي ځکه چې په بنی آدم کې اخلاص وي او ته په اخلاص په نیوزي خدای شته ستا په ذهن کې به یو کار هم نه وي خو چې د اخلاص دې پاړه کې نو چې تا غځي له لاړ شي او تا راځي نو کار خدای کوي بنی آدم هیڅ کار هم نشي کولی تمه به د الله نه ساتي امید به د الله نه ساتي خو بنی آدم وسیله جوړه شي او چې کله به تا کې اخلاص وي که نه او خدای شته زه خو اوس په 23 تاریخ د بلدیاتو د خلکو منتخب کړم د ضلعي کونسلر په حیثیت باندې
خود دین مخکی تاسو پته زما مشر شیرشاه خان بیا زمنګ د ابا وجد د عوامي نشل فاټه کې یو تعلق ساتو ریکمنډیشن ته ریکمنډیټ کا هغه ما اوس خپل لیټر ورکو ریکمنډیټ میکو بیا وی د امپینبل لیټر پکاري دی ایم ان ای نه پکاري الکه ما د خوده بندا زمو په دی وطن کې د شي خلکو مشتي چې خپل مال زمنګ په کمزور خلک ته په دین کونسل لپاره غو قرباني ورکې مهرباني وکې دا پروسیز لک پلنډو کې نو زبرته بل روزم بل خوش خبری را ته وکړه چې موږ بل ستاسو پاوس کې نو سو باقاعده ډی چو سی پرډنټ چې موږ غیله پیل لخړې او د یو پوجا به ان شاء الله امید در بده چې په دی یو یو نیو مش کې زړه الله نه د امید ستم چې دین کونسل ته به چوروړم دا نه نه پیل هغه راکړه د پر ریکارډ د خبره کومه نه د شبل کته سو ګورې زمنګ د ستاسو د حلقې په ست باندې یا د ضلع سوات په ست باندې مخ سره دلته کې داسې زیات سیاسي خلک وو چې هغه د سیاسي منظرنامې نه غیب دي مختلف پارټیانو والا واحد یو پارټي ده چې هغه خپل هلې ځلې شروع کړې دي او هغه خلکو ته ځانوم رسي او سیاسي پیغام چې دی هغه خلکو ته رسي مخکې ورځو کې په حدودي حال کې یو لوی پروګرام هم دغه وشو نو څه ګڼي هغه خلک چې دي هغه د څه دوجې نه داسې غیب دي او دغه لک خلک چې دي هغه ولې داسې منډې ته رډي کوي زه د هغه خلکو هغه جو خپل زما خو ذاتي خپل درای ده چې را ز سیاست چې دین او هغه خدمت او عبادت سره غنی او دا چې دین لکه دا د پارټي او د هودي خبرم ده مخکې زما سره په پارټي کې ورو سره ودوم نو ز چې په خاو بد پوښم خپل ذاتی خبره تکوم نو خودیشته چې سهار سره وزي او تا خدمت کې نو په لار کې مده لار نه غنم لر کې دم یو خدمت ته یو انسان دی هغه لونه تا په بوس کې د خدمت هر لار ده چې وسړی خدمت کوي کنه نو په لار کې نن سبا په لارو کوسو کې موږ اکثر دا زیات تر په کورونو کې د کشري مشتري خلکو لارو ته گزاري نو چې ته کوشش کوي په محله کې وګرځي او په خپل د تنظیم په ملګرو په دې خلکو یو بل ته په جماعتونو کې وینا وکړي نو الحمدلله په دې خپل کلی کې دا کار کړی دی او زیات تر صفایي چې دی زموږ د کلی خلک نن سبا په خپل باندې کوي مننه جی خو د سیاست په حواله باندې چونکې سیاست چې دی د دې لوی یو کار دی په علاقه وایز هم بیا د ملک په سطح باندې هم نو د دغه سیاست په حواله باندې د عبادت درجه ول خلکو ورکړی دا څه پیغام بور کوي زمونږ خلکو ته زه ما رټول نمخ کې زه خلکو ته قوم ته د پیغام دی ځکه واحد عوامي نشر پارټي ده چې هغه په دې حالاتو کې تاسو ګورئ په دې وطن باندې په دې علاقه باندې هغه خپل قرباني ورکړي دي په سهونو باندې شهیدان دي په زرګونو باندې د بابړې وخت نه راواله په هغه وخت کې په زرګونو خلکو ویني ورکړي دي په دې حالاتو کې ګورئ ځکه چې د سوات نه خلکو ټولو خلک وته او په هغه کې واحد عوامي نشر پارټي وه چې هغه په دې وطن باندې خپل مال او جان دا قربان کړي دي او دا غي سین د ثبوت نن هم دارې چې نن هغه پارټي ده چې په دې علاقه کې په دې وطن باندې او خپل ننګ او په دې غیرت باندې ولاړه ده او په دې پیج باندې نن هغه مضبوطه ولاړه ده ځکه تاسو ګورئ چې ټول پارټي چې کله الیکشن وکړي نو هغه بیا غیب شي دا عوامي نشر پارټي کارکونان چې دي هغه الحمدلله په خپل کور کې په خپل اجر کې دې قوم ته مخاطب نشي نن ته د شپې خودیشته زماسته خبرم نه دشي خو ته اتفاقی را لې نن د شپې دې لس بجې دي په دې ګو در کلی کې ځکه دا کلیوال علاقه ده او د شپې ته زمونږ دی اجرې ترالی نو زه ستاسو ډیره زیاته شکریا ده کوم ځکه چې زمونږ په دې کلی کې او ته په دې لس بجې باندې مونږ لرالی او زمونږ دی ملګرو زمونږ د ماتې ګوډې خبرې د خلکو ته دا میسج ورورسې نو زما په خیال د غټ انتخاب ده چې ځکه چې ته په خپل کلی کې او په خپل کور کې ناسي او د خلکو دسی مسایلې چې هغه د شپې کې په یو بجې په دوه بجې ځکه اس پتن لګی چې سهار لبا نادر شای یا وی یا بنی یا پدې کې لګی نور سکی دی شي هر قسم ایمرجنسی راتلی شي نو زمنګ دی ټول ان کونسل ته ما دا اپیل کړی دی او ټول خلکو سره مې موبایل نمبر دی چې 50 قسم ایمرجنسی راشي یا د اسپیټل تکلیف یا بل سي 90% غریبانن خلک مو ټوله کمزورې خلک مونږ ټول دا یو خلک د هر سړي یو کور دی په سواد کې ډیر کم خلک به 52% به هغه پاغه مالدارو خلکو کې راځي نو ټول تقریبا عام یو خلک ته او د یو بل سره ټول رښتې دي په اړه تعلق پني یا د سکول مرګره دي یا د کالج مرګره دي یا د سپورتس په والا مرګره دي خو په سره سره شکل کې د سړي مرګره نو زموږ په هسپتال کې ایکس رې سیټی سکین اغه زمنګ د سوا دوم 23 لک آبادی ده او دا واحد هسپتال لې چې زمنګ 600 کیلومتر کې مته سیدو شری پروت ده او زمنګ په هسپتال کې سیټی سکین عمران ده او ایم آر آی عمران ده او بهر چې ده زمون پشان یو عام شری ځان لا یو 50 40 لک روپے عربو ته له مزدوري کړی ده او دلته یا سیټی سکین لګول او ایم آر آی لګولي نو زمنګ دا عام د سوا ته غملګری دا غ رور دا غ سیټی سکین کار کوي او زمنګ د حکومتي وخت د دې صوبای حکومت هغه ماشين درچې ده نن عمران ده او زمون پیلو او
کبیا تقریبا ملي یو ته ټایم راکړه یو ته بار ټیک نشو دغه خلاف به ان شاء الله احتجاج کوو خيري ډیره زیاته مننه نادر شاه کتون کو تاسو د نادر شاه خبرې اوریدلې هله لرم چې خوشی وي او د خدمت په حواله دی خبر وکړل نو دا یوازې د سیاسي سړی نه د چا چې سونو وسرسي نو لا به کار د خپل د معاشري د خلکو خدمت وکي تر بل پروګرام پوری بدرنه اجازه غواړم د الله پامان